Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, نن موږ فوټوشاپ کې یو سروس کارت ډیزاین کوو چې هغې زموږ سره فرنټ اینډ او بیک اینډ دواړه ډیزاین کوو. د هغې لپاره موږ فوټوشاپ کې یو نوی فایل اوپن کوو کنټرول ان سره. د ډاکومنټ سایز موږ 8.5 او 5.4 سلیکټ کوو. اوکې، د هغې نه پس موږ هاریزانټل ګایډ او ورټیکل ګایډ به دوه ډریګ کوو او کینواس سایز نه به موږ د هغې ایمیج سایز مزید لږ سیوا کوو. کومه ایریا چې دا زموږ سره فاینل کټینګ دی نو د هغې نه موږ لږ سایز سیوا کوو. کوم چې د ډاکومنټ نه بهر راځي، کوم به چې کټ کېږي کراپ کېږي، به کراپ کېدو دپاره 0.5 سانتي میټر د دې سایز موږ سیوا کوو. نو دا به موږ 9 کو 9 سانتي میټر او دا به 5.9 کو. 0.25 سیم به دواړو سایډونو نه کټ کېږي. نو د هغې نه پس موږ د کې کلر ډراپ کوو پینټ بکټ ټول په ترو باندې. دلته نه موږ کلر سلیکټ کوو او دا کلر واپس موږ دلته نه چینج کوو. دلته نه به موږ بلو کلر سلیکټ کوو، ریډ ګرین دا به دواړه 0 کو او بلو ویلیو موږ 100% کړه. اوکې، د هغې نه پس موږ یو ریکټینګولر سلیکشن واخیستو او د دې موږ سټروک سایز 0 کو. هغې نه پس دغه ریکټینګولر سلیکشن موږ ډریګ کو، ریکټینګل ټول موږ ډریګ کو او د هغې نه موږ یو کاپي بله واخیسته د الټ سره لاندې. هغې نه پس موږ دلته اوس دې کې مختلف کانټینټس ایډ کوو. مثلا دې کې موږ مونوګرام ایډ کوو. نو مونوګرام ایډ کول لپاره دلته موږ سره مونوګرام موجود دی. دا یو موږ ډریګ کوو فوټوشاپ کې او دلته ډراپ کوو. د هغې سایز موږ الټ او شفټ سره سایز کم کو او دا هم دلته ایڈجسٹ کو. هغې نه پس دلته موږ ټیکسټ ټول سلیکټ کو او ټیکسټ ټول په ترو باندې دې کې موږ کلر چینج کو وایټ کلر او دې کې موږ لیکل وکړو ګورنمنټ آف خیبر پښتونخوا. هغې نه پس د دې موږ ایڈجسټمنټ وکړو. نو کنټرول ټي سره کنټرول شفټ الټ او دا موږ ډریګ کو. دا کاپی دی. هغې نه پس موږ د دې نه کاپي واخیستله کنټرول جے سره او هغې موږ ایڈجسټمنټ وکړو. مثلا دې کې موږ لیکل وکړلو ایجوکیشن ډپارټمنټ. د هغې نه پس دله موږ بېشک سټروک سایز سیوا کړو، سټروک کلر هم وایټ کړو او دلته نه د سټروک سایز هغې نه پس دا دواړه لیر دلته نه موږ کاپي واخیستله دې یو نه او ټیکسټ ټول په ترو باندې دې کې موږ ایډیټینګ وکړو. گورنمنٹ کالج آف مینجمنٹ سائنسز خارجہ
باجوړ. هغې نه پس کوم ایکسټرا کنټنټس دي هغه ته مونږه ډیلیټ کړو. په دې کې مزید نور د دې یو مونوګرام د مونږه کاپي واخیستله الټ سره او دا هم په دې سنټر باندې دې ځای کې پیکس کړه او د هغې سایز مونږه سیوا کړو کنټرول ټي سره الټ او شفټ سره دې مونږه سایز سیوا کړو او بیکګراوند کې د دې مونږه د هغې نه پس اوپیسټي د 100% په ځای باندې کمه کړله. بیکګراوند کې داسې په لایټ کلر سره ده ښکاري. هغې نه پس دلته مونږه یو تصویر راوړو او تصویر دپاره مونږه کوم ځای کې چې مونږ سره ایمیج دی هغه مونږه ایمیج سلیکټ کړو. مثلا دې فولډر کې مونږ سره ایمیج دی دا یو تصویر مونږه سلیکټ کړو دا مونږه فوټوشاپ کې اوپن کړ او دلته نه مونږ د دې کټینګ وکړو سلیکټ کې انورس او د هغې نه پس مونږه کنټرول سی سره کنټرول وي او د هغې نه پس د دې ټول په ترو باندې مونږه کاپي واخیستله دی کنټرول سی کنټرول وي او دغه لیر مونږه په د یو ایمیج ته ډریګ کړو. دلته نه دا لیر مونږه کاپي کړو کنټرول سی سره او دلته مونږه دې کې پیسټ کړو کنټرول وي سره. هغې نه پس دې اډجسټمنټ مونږه وکړو الټ او شفټ سره او دې کې مونږه کلر بیکګراوند کې کلر اډ کړو. د هغې لپاره مونږه ریکټنګولر سلیکشن ټول واخیستو او د دې نه بهر داسې یو کور په صورت کې دغه کړو. هغې نه پس د دې تصویر پوزیشن مونږه بره کړو کنټرول بریکټ کی سره او د دې مونږه کنټرول الټ او جی سره دا په دې یو فریم کې پیکس کوو مونږه کنټرول الټ او جی سره د دې فریم کې راغلی. هغې نه پس مونږه د دې سیټینګ داسې وکړو نو د هغې نه پس مونږ دې کې باقي چې کوم کانټینټس دي مثلا نیم پدر نیم وغیره دپاره مونږ دلته ټیکسټ ټول په ترو باندې د دلته نه مونږه کلر چینج کړو بلو کلر بلیک کلر او دلته مونږه ولیکلو نیم دلته نه مونږ د هغې کاپي والو ډیزیګنیشن او د دې کانټنټس مونږه لیکل سیټ کولی شو مثلا د نیم او ډیزیګنیشن دا مونږه چینج کوو دا دواړه مونږه سلیکټ کړو او د هغې نه پس مونږه الاینمنټ وکړو دی او مزید نور چې کوم آیټمز دي په دې کې څومره کانټنټس دي هغه په دې طریقه سره مونږه اډ کولی شو نیم پدر نیم وغیره او بیگ اینډ دپاره مونږه دغه به سیویز کړو او دلته نه مونږ را په بل نوم باندې سیو کړو د هغې نه پس مونږ دې کې بیا سیټینګ کولی شو دننه مثلا دا تصویر په بیک اینډ کې مونږ دې خوا راوړو هغې دپاره مونږ به دلته د دې چینجز وکړو دواړه لیر به مونږ سلیکټ کړو کنټرول جی او دلته نه به دا مونږ دې خوا راوړو او بیا کنټرول ټي سره د دې مونږ سایز وغیره چینج کولی شو الله حافظ